خدنستی خرڅې کا زما والی خرڅې کا زه دا ټوپک ماتوم پلاره مرمۍ خرڅې کا هندو تلنګ وهه پرېږده لونګۍ خرڅې کا هندو تلنګ وهه پرېږده لونګۍ خرڅې کا سړي مهر کوم دی لونه ژوندی خرڅې کا وهیله منه مه خوره د خوب ګولۍ خرڅې کا دوستان سلامونه احترامات درنو قدرمنو کتونکو هیله من ژوندی د نهم ځل لپاره په نصافي بنډار کې دا ډېره سخته ده له سترګو مې پناه ته یې زما د هرې بربادۍ لامل همدا ته یې دومره شای نه یې خلیزه زه در نیولی یم له خدای نه وروسته په ادې مین یم بیا ته یې مرګ او ژوند دواړه د یوې سکې مخونه دي مبالغه به وي که ووایم چې سا ته رانه تلې اشنا یوې شېبې ته پاتې نه شوې ما ویل چې مړ شومه ته دې جملې ته پاتې نه شوې ما ګلبدر منصور په زړه پاتې شوه ولالیا زما د ستړي ژوند د یوې کیسې ته پاتې نه شوې لکه د ژمي په سحر کې چې زیړ لمر خوند کړي داسې هر وخت زما په څنګ زما دلبر خوند کړي منه دلته ته ګټه تاوان مه ګوره د زړو سودا ده حاجي صاحبه یو نیم کار خو سر په سر خوند کړي د ژمي ستر شپې او دغه بېخوبي غذاب دی خدایه یو چا پورې د زړه تړل بیخي غذاب دی روغبړ که تا سره په لاس وي یا په خوله بد نه وي خو ستا د سترګو اشارو کې سلامي غذاب دی او ورته لیږلی د میسیج وي او آنلاین هم وي کتلی هم وي خو ځواب نه درکوي غذاب دی ورته لیږلی د میسیج وي او آنلاین هم وي کتلی هم وي خو ځواب نه درکوي غذاب دی د ښار بلا وه دا د اوس زمونږ تر کوره راغله ورور ما ویل یو څوکیدار د کور په ور خوند کړي زه ورته کس ته مخامخ ناست یم چې ومې ویني له شرمه ښکته ګورې ځمکه ګروي غذاب دی او حسرته وګوره چې څنګه یې تنها پرېښودې دا د زیاتې همدردۍ او خواخوږي غذاب دی یاد شپونکي د غم را مره وستې ده لرې زما په زړه یې څروې ګولې او ذهن زړه هر څه مې د ماشوم غوندې ذهن زړه هر څه مې د ماشوم غوندې ما به په للو ویده کوې ګولې دوستانو تر بیا ښې چارې په دعاګانو کې مو یاد ساتئ